نړۍ دا وخته ښه راغلی. د ایران د پوځ مشر ویلی دی د ترکیې او سوریې په پوله د پیټریټ په نامه د ناټو د توغندیو ځای پر ځای کېدل د نړیوالې جګړې سبب کیږي چې اروپا ته به لمن وغځوي. د ایران نیمه دولتي اژانس ایسنا د وسلوالو ځواکونو د لوی درسي جنرال حسن فیروز آبادی له قوله رپورټ ورکړی چې ویلی دی د پیټریټ هر توغندی د نړۍ په نقشه یو تور داغ دی او معنا یې د یوې نړیوالې جګړې سبب کیدل دي. ترکیه په نومبر میاشت کې له ناټو څخه وغوښتل چې له سوریې سره یې پر پوله د پیټریټ دفاعي سیستم ځای پر ځای کړي. دغه سیستم د الوتکو او میزایلو د ویشتلو لپاره ډیزاین شوی دی. ترکیه له ناټو د غوښتنو وروسته تر هغه وکړه چې د سوریې جنګي الوتکو له هوایي قلمرو څخه سرغړونې وکړې او د ترکیې په خاوره د سوریې لخوا ځینې توپونه ولګېدل. د برما جمهوری ریاست د مسو په یوه کان کې د اعتراض کوونکو په وړاندې د وروستي فشار له کبله چې په پایله کې تر سلو زیات بودایي راهبان ټپیان شول رسما بخښنه وغوښته. د جمهوری ریاست د دفتر مسؤول او نورو چارواکو د بخښنې لپاره پرون په مرکزي ښار مندلی کې له ټپي رهبرانو او د دوی له مشرانو سره وکتل. دوی دغه تاوتریخوالی د پولیسو بې کفایتي وبلله. د اعتراض مشر شین ویراتو وویل د حکومت پرونی اقدام د رسمي بخښنې لپاره د دوی غوښتنه پر ځای کړه. د نومبر په 9 د اعتراض کوونکو د ځپلو لپاره چې د برما په شمال لویدیځ کې یو کان په خپله ولکه کې راوستی و پولیسو اوبه اوښکې بهوونکي غاز او د لرګیو تولیدونکي بمونه وکارول. په دې کان د برما پوځ او یو چینایي کمپنۍ پانګونه کړې. اعتراض کوونکو د دې پروژې بندېدل غواړي. دوی وایي دا پروژه د محیطي ټولنیزو او روغتیایي ستونزو سبب کیږي. د مسکو پولیسو په لسګونو اعتراض کوونکي او د اپوزیسیون ګڼ شمېر مشران نیولې دي. دغه کسان د امنیتي خدماتو د فدرالي ادارې تر مرکزونو د باندې په یو میدان کې د یو غیر مجاز لاریون د خپرولو په مهال نیول شوي دي. پولیس وایي په ټول کال کې 40 کسان په مسکو کې او 26 تنه په پیټرسبرګ کې نیول شوي دي. په نیول شوي کې د اپوزیسیون مشرانو سرګي اودا توخوف، الکسی نوالاتی، ایلیتا یاشین او کسین سویچ هم شامل وو. خو پرون ناوخته تر نیول کېدو 2 ساعت وروسته له کوم توره پرته خوشې شول. دغه لاریون د تیر میلادي کال د دسمبر میاشتې تر ټاکنو وروسته د سترو لاریونونو د کال د پوره کېدو په ویاړ رابلل شوی وو. هغه ټاکنې د پوتین واکمن ګوند متحد روسیې وګټلې. نړیوال څارونکو پر هغو ټاکنو هم پراخه پیمانه نیوکې وکړې. د پښتو تلویزیون قدرمن لیدونکو دا و د دې مهال خبری مجله له پاملرنې مننه. تر راتلونکي خبری مجلې مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.